د مینې یوټیوب چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت نو په خیر. پام وکړئ، د نن ورځې سو تازه او مهم خبرونه ده. د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی محمد صادق خان د یو لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ نن کابل ته راغلی دی. ویل کېږي چې نوموړی به د سولې، مذاکراتو، امنیت او دوه اړخیزو مسایلو په اړه له افغانستان چارواکو سره لیدکاته ولري. کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو تیرو لسو ورځو کې درې شپېته ملکیان وژلي. کورنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې طالبانو د روان څوارلسم لمریز کال د وري میاشتې له پنځه ویشتمې څخه د غویي میاشتې تر پنځمې پورې په شپږو ځانمرګو بریدونو کې، دوه شپېته کړیو مین چاودونو او دغه راز غلچکي بریدونو کې ملکي وګړو ته ګڼ ځاني او مالي زیانونه اړولي. د یاد وزارت په خبره طالبانو په خپلو وروستیو تحرکاتو کې درې شپېته ملکي وګړي وژلي او یو سلو اتیا نور یې ټپیان کړي دي. خبر پاڼه کې دغه راز راغلی چې په همدې موده کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې بیا د یو شمېر طالب قمندانانو په ګډون ګڼ شمېر وسلوال طالبان هم وژل شوي دي. طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. کابل کې د مرکزي سیلو رئیس وایي چې له دېرش کلن ځنډ وروسته به په نږدې وخت کې د سیلو چارې او فعالیت بیا پیل شي. مرکزي سیلو له نن پنځه شپېته کاله وړاندې جوړ او دا دېرش کاله یې فعالیت فل شوی و. د مرکزي سیلو مشر عتیق الله بېقرار رسنیو ته ویلي چې د سیلو د ډوډۍ پخولو دوه ستر داشونه بیا فعال شوي دي او په دې سره به ژر خپل فعالیت پیل کړي. په تیر کې مرکزي سیلو دولتي ادارو او پوهنتونونو ته ډوډۍ پخولې. دغه سیلو په څلېرویشت ساعتونو کې د دوه پنځوس ټنه ډوډۍ د پخولو او ورکولو وړتیا درلوده. دېرش کاله وړاندې چې هېواد کې کورنۍ جګړې نوې پیل شوې، د مرکزي سیلو د کارمندانو شمېر له دوه زرو ډېر و، خو اوس مهال یوازې یو سلو درې دېرش کسان په دې سیلو کار کوي. افغان ځواکونو د میدان وردګ په جلریز ولسوالۍ کې له طالبانو ګڼ شمېر سیمې نیولې او یاده ډله یې په شا تنبولې. ملي دفاع وزارت وایي چې افغان هوایي ځواکونو میدان وردګ ولایت کې د طالبانو پر یوې غونډې هوایي برید ترسره کړی چې په پایله کې د یادې ډلې اته ویشت غړي وژلي دي. د سرچینې په خبره په یاد هوایي برید کې د طالبانو ګڼ شمېر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. یاد وزارت همداشان زیاتوي چې اوس مهال په جلریز ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو له لوري پر طالبانو چاڼیز عملیات دوام لري، چې یاده ډله له خپلو پاټکونو په شا تنبول شوې او سیمه د افغان ځواکونو په واک کې ده. مایکل روبین وایي د ګاونډیو هیوادونو مداخلي افغان جګړه خونړۍ کولی شي. امریکایي شنونکی او د افغانستان د مسایلو څارونکی وایي چې د افغانستان پر ګاونډیانو باور نه لري په کار ده. مایکل روبین چې د افغانستان په اړه لیکنې کوي او دلته وضعیت ساري، وایي که بهرني ځواکونه له افغانستانه وځي نو د دغه هیواد ګاونډیان به هلته مداخله وکړي او د جګړو د شدت سبب بشي. د همداراز وایي چې طالبان د سولې په برخه کې رښتینی نه دي، له همدې امله په هره وړه بهانه د مذاکراتو له میز ځي او شرایط وړاندې کوي. هغه دا هم ویلي چې طالبان د جګړې له لارې ځان واک ته رسول غواړي، چې له همدې امله به د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته په افغانستان کې جګړې خونړۍ شي. روبین د پاکستان په اړه هم ویلي دغه هیواد به ډېر وروسته پوه شي چې په غلطه روان دی او له ترهګرو د ملاتړ درنه بیه به پرې کړي. په پاکستان کې د اپریل پر درویشتمه کووډ 19 ناروغۍ یو سلو اووه پنځوس کسان وژلي دي او پنځه زره او نهه سوه اته نور کسان پرې تازه اخته شوي. د کورونا وبا په اړه د پاکستان د صحت وزارت ځانګړې ویبپاڼې د اپریل پر څلېرویشتمه لیکلي دي چې له دې سره په ملک کې له کورونا څخه د مړو شوو مجموعي شمېر نږدې اوولس زرو ته رسېدلی دی. په پاکستان کې تر اوسه اووه لکه او نوي زره نه زیات کسان پر کورونا اخته شوي، خو نږدې شپږ لکه او شپږ اتیا نیم زره ترې بېرته ښه شوي هم دي. خو په همدې حال پاکستان هندوستان سره د کورونا لپاره د مرستې ټټر وهلی. استرالیا وایي د سولې راوستو په برخه کې د افغانانو تر څنګ ولاړ دي. استرالیا وایي دوی د سولې او ثبات د راوستو په برخه کې د افغانانو تر څنګ ولاړ دي. د ناټو غوڅ ملاتړ ماموریت په چوکاټ کې د استرالیایي پوځ نظامي قمندانانو د خپلو سرتیرو قربانیو ته د درناوي په مناسبت ویلي چې دوی د افغانستان تر څنګ ولاړ دي او دغه هیواد ته د سولې او ثبات د راوستو په برخه کې همکاریو ته ادامه ورکوي. د غوڅ ملاتړ ماموریت په چوکاټ کې د استرالیا شاوخوا نهه څلوېښت عسکر وژل شوي دي. استرالیایي پوځیانو ویلي چې د دوی قربانیو ته درناوی لري او دوی په افغانستان کې د ثبات راوستو په موخه قرباني ورکړې ده. استرالیایي ځواکونو داسې مهال افغانستان ته د سولې د راتګ په برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکړی چې پر دغه ځواکونو د خپل ماموریت پر مهال د درنو جنګي جنایتونو اداوې موجودې دي.
د جرمونو نړیوالې محکمې او په خپله د استرالیا حکومت هم ویلي چې دوی په افغانستان کې د خپلو سرتیرو جنګي جنایتونه څیړي. نیویارک ټایمز وایي اسرائیلو په ایران کې ژورې استخباراتي ریښې زغلولې دي. امریکایي رسنۍ وایي په وروستیو کې په ایران کې په پرله پسې توګه ترهګریزې کړنې ترسره کیږي، او دا په دې معنی ده چې د اسرائیلو استخباراتو د ایران په استخباراتي او نظامي برخه کې خپل نفوذ پراخ کړی دی. نیویارک ټایمز وایي د ایران د اټومي انرژۍ د رئیس وژل کېدل، د ایران په اټومي تاسیساتو ویجاړوونکي بریدونه او سایبری حملې هغه څه دي چې د اسرائیلو د نفوذ څرګندونه کوي. ایران هم په خپل هیواد کې د هر ډول ورانکاره فعالیت پړه پر اسرائیلو اچوي، او دغه هیواد په سیمه کې د نارامیو ملاتړی بولي. نړیوال بیا وایي چې ایران په سیمه کې د ټولو وسلوالو ترهګرو ډلو ملاتړی دی او سیمه یې نارامه کړې ده. د امریکا ولسمشر د عثماني امپراتورۍ لخوا د لومړۍ نړیوالې جګړې پر مهال د ارمنیانو وژل کېدل د نسل وژنې په توګه په رسمیت وپیژندل. د جو بایډن له لورې په خپرې شوې اعلامیه کې چې د ارمنیانو د نسل وژنې د یاد په ورځ خپره شوې وه، دغه پیښه وحشت بلل شوی او نوموړي ویلي باید هیڅکله هم بیا تکرار نه شي. خو د ترکیې بهرنیو چارو وزیر د امریکا په دې دریځ غبرګون ښودلی، وایي هیواد یې د تاریخ په اړه له چا درس نه اخلي. د لومړۍ نړیوالې جګړې پر مهال عثماني ترکانو شاوخوا 1.5 میلیون ارمنیان چې مسیحان وو ووژل یا تبعید کړل. ځینې هیوادونو ته دغه پیښه نسل وژنه یادوي، خو ترکیه وایي دغه پیښه د کورنیو اختلافاتو له امله رامنځته شوې او د ارمنیانو د نسل د ورکولو هڅه نه وه. هند کې د کورونا وبا له امله په تیرو 24 ساعتونو کې 2,878 کسان مړه شوي دي. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې تیرو 24 ساعتونو کې 312,114 کسان تازه په دغې ناروغۍ اخته شوي دي. د اندونیزیا د لادرکه شوي اوبتل په اړه لومړني معلومات ترلاسه شوي دي. د اندونیزیا حکومتي چارواکو ویلي داسې ښکاري چې دغه اوبتل لومړی زیانمن شوی دی او په تدریجي توګه له اوبو ډک شوی او ښایي تر 1500 متره پورې تر اوبو لاندې شوی وي. ځینې پیدا شوي توکي ښایي چې اوبتل ډوب شوی دی، او د 350 کسه سپرلۍ د ژوندي پاتې کېدو په اړه یې هیڅ راز هیلهمندي نشته ده. د اندونیزیا سمندري پوځ ویلي چې د پیښې په اړه پلټنې روانې دي. 2 ورځې وړاندې د اندونیزیا یو ستر نظامي اوبتل یا تحت البحری په منور بخت و چې له راداره لا درکه شو او په اړه یې لا هم پلټنې روانې دي. قدرمنو کتونکو، داو د دې ساعت مهم خبرونه. تر بیا نور خبرونه چې ستاسو په حضور کې حاضرېږم، تر هغې مو په پاک او بخونکي خدای سپارم. د خدای پامان.